د کابل ننګرهار پر لویه لاره د تګاب د انارو مشهور بازار. د کاپیسا ولایت د تګاب ولسوالۍ انار چې د افغانستان ترڅنګ په سیمه کې هم ځانګړی نوم او ښه شهرت لري، دا یې مشهور بازار دی او پر دې لاره تېرېدونکي ډیری کسان دغه انار د ډالۍ په توګه له ځان سره وړي. ماشاءالله انار ښه انار دي، ښه خوندار انار دي او دلته خلک چکر ته جمعې په ورځ او تې په ورځ راځي او خریداري کوي. د دې بازار هټیوال وایي چې کلونه کېږي په همدې سیمه کې د تګاب ولسوالۍ مشهور انار پلوري او له ډېرو لرې پرتو سیمو څخه خلک د دې انارو د پیرلو لپاره راځي. داسې دی چې دا خو اوس دومره مشهور شوی دی په تقریبا خصوصا په ټول افغانستان کې د هرات نه خلک راځي بېدانه انار لپاره. موږ څو قسم انار لرو، ښه انار زموږ بېدانه دی چې ډېر قوي انار دی. مزار نه خلک راځي، خاص داسې ځوانان ځان غونته داسې راځي وایي راځي تګاو انار اخلولو سر د قندهار نه راځي، مثلا د ورخوست نه ډېر خلک راځي، پکتیا نه راځي، د هر ولایت ډېر زیاته راځي. چې پوښتنه وکړو کوم ځای پکتیا نه راغلی یم، دې انارو دپاره خاص راغلی یم او موږ هم بیا ښه انار ورکوو. اوس دغه ورور راغلی و، ما ورته 4 منه انار ورکړو، ګوره 500 روپۍ سږ کال قیمت نشته، خو ما 4 منه انار ورته 500 روپۍ ورکړ، یو من مې 500 ورکړ، 1500 روپۍ، یعنې ټول سره چنده انار دی. دغه منطقه چې د سروبي ساحې ده مربوط د کابل ده او دلته صرف د تګاو انار خرڅېږي. دا د تګاو د انارو یو بازار ده، ډېر مشهور هغه دی، بېدانه انار لري، ښه ښایسته، دا نور سره انار دي. د انارو څه هغه نشته ده، انشاءالله د افغانستان په هغه کې دې نه بهترین انار نور نشته. د دوی په خبره چې دغه انار په سیمه کې ساری نه لري، نو ځکه د خلکو هم ډېر خوښیږي. ډېر مشهور دي، د په دې لاین چې څوک ځي خامخا به انار اخلي، بیخي ښایسته انار دي، ذایقه یې ښه ده، لکه دانه نرمه لري، د قندهار چې دي دانه یې لکه ده، دي دانه نرمه ده او نور ډېر ذایقه هم ښه ده. دغه هټیوال وایي چې که دلته حکومت ورته د دوکانونو لپاره دایمي ځمکې ورکړي، کاروبارونه به یې لا ورسره ډیر شي او د تګاب دغه مشهور انار به لا ښه بازار پیدا کړي. حکومت نه غوښتنه ده چې دغه د ژمي کې له باران سره له باد سره بازار وي، چې دغه ځای اساسي ترمیم سي، یو نمایشګاه غونته ځای جوړ شي، موږ به ورسره هغه راحت نور انار به هم نه خرابېږي، دلته باران شي انار خرابېږي، باد شي انار خرابېږي. د کاپیسا ولایت د تګاب ولسوالۍ انار تر کندهار راوروسته په ټول هیواد کې ځانګړی نوم لري او دغه یې د کابل ننګرهار پر لویه لاره باندې تر ټولو لوی بازار ده او پر دغه لاره تلونکي مسافر هر وخت د توپې په شکل باندې همدغه انار له ځان سره وړي.